ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. صدق الله مولانا العظيم. درس شريف وير. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى سيدنا محمد. زما عزت مند و مشرانو، اوگران رونو دوستان، ما دا ایمان دا مسئلے نا تاسو تا شروع کرے، لیکن دا بیان طول صبح سرحد کے نشر کی پا اف ام بانے نارینا و زنانے اور ایدی شیخا دا دولستی مونا یوی نمی بوجو پوری سوالاتم پکیری دازی جوابا. نو ایمان سر دی تعلیمات اسلامی دی، نو ما در تا دا ایمان نشورو کرد. دیکھا مسلمان وی آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. دا خود ایمان خبره، دا ایمان می دی روڑے میں دے دخدے پا ہستے، دخدے پا وحدانیت، دخدے پا طول صفتنو، او دخدے پا ملیکو، او دخدے پاک پر علیگلو کتابنو، او دخدے پاک پا پیغمبران. نو دخدے دا ہستے متعلق سا بیان میں تا یو دادرو جمعو کی کڑو، بے دا ملیکو بیانو شو، بے دا کتابنو بیان میں تا شروع کو، خود جمع بس وقت ختم شو. نو دا باقی دل رہے چھ خود پاکم کتابون را لی گلی دی پاغی زمونگا حق ایمان دی. خود سمر کتابون را لی گلی دی، خود دی دنیا تا دا انسان دا ہدایت دا پارا سلور دا پاس سل کتابون را لی گلی دی. سل وار کتابون دی چاہی تا صحیفی ہوئی، آگا آدم علیہ السلام تا، نوح علیہ السلام تا، ابراہیم علیہ السلام تا، مختلف پیغمبران و تلگی لگی صحیفی ورکریشی ہوئی. صحیفہ لکھ دا پارے پشا اور داغی زمانے مناسب احکامات پکی اور سلور پکی نمائیان غد کتابو نری، تورات شریف، زبور شریف، انجیل شریف اور زمو قرآن مجید. ذکر زمان دا خبر تاس مورے، زنانے موری، نارینے موری، پویا ہونا پویا ٹوڑے ہوئے. نظر تو واضح واضح خبر کول غواڑا. تورات شریف دے پا موسیٰ علیہ السلام را لے گلو، او انجیل شریف پا عیسیٰ علیہ السلام، او زبور شریف پا داود علیہ السلام، او زمون قرآن مجید آخری کتاب مبارک دا زمون دا خکل پیغمبر بان خدای نازل کرد. تورات شریف پینزہ حصے دے اور مختلف جبوں کے چاپ دے، خوچے اصلی جبے دا انشتا ٹھولی ترجمی دے ما سرشتا عربے کی. زبور تورات شریف کی احکامات دے اور تاریخ دے دا بنی اسرائیل، اور دا تورات شرح مغیبے لکلی دے. یو مشہور شرح دا غینم دے تالمود، او اغیر که دا نه سو کالو تاریخ دی دا یهود و دا بنی اسرائیل. بیده تالمود شرح دا مشناح، ایک املی تفصیل لی خو خپل جبا کنه دی تورات شریف ترجمی دی ترانسلیشن دی طول پا عربی کی، پا انگریزی کی، پا اردو کی، پا مختلف جبو کی. زبور شریف کی احکامات نشتا، ادا وظیفو کتابو داود علیہ السلام لخده ورکڑو، اد آغا با عمل پا تورات شریف و زکا تورات تے مخ کے دے. نو بنی اسرائیلو کی جس سمرا پیغمبران ناغلی دی ناغی با پا تورات شریف عمل کاؤ.
نو داود علیہ السلام سلیمان علیہ السلام دا پا بنی اسرائیلو کی راغلی تھی تورات شریف نپس زبور شریف شو زبور نپس انجیل شریف تھی تورات دا انجیل نا پنزل لسوا و دریس الوخ کالا مخ کے نازل شوید او بے انجیل شریف زمون دا قرآن مجید نا لس دا پاس شپک سوا کالا مخ کے نازل شوید خو انجیل پخواہو کتابونو چاپ کی دلو کا غزننو نو مختلف و خلقو پا مختلف و طریقو لکلو نو یو بادشاو دا غنمو قسطنطین آغا عیسائی شو سن 325 عیسوی کی نو آغا زمانہ کی دا انجیل شریف مختلف نسخے وی یو ڈلے باوی زمانگا حق تے بلے باوی زمانگا حق تے نو آغا یو کانفرنسو کو نیخا کانفرنس آگیتا ہوئی پس سن 325 کی مشہور تاریخی کانفرنسو او دا دی عیسائیان و ملائیان پادریان ایرو مستل وی علاکہ دا خو مختلف انجیلو ندی پا دے کہ زپا کم عملو کم ارچا بے زمون دا سیدے زکا پا خواہ خود لکل رواج او دا غنو پس آدھا جوونو غلطے بے پاکی زیادے کمی بے پاکی ناغب بے فیصلہ دوکنا چیو میز باندے بدا کی دو نو میز باندے با دا اویا قسم نسخی کی دو اویا غستیو نو یو سری تا بوی خادم تا چی دا میز رکھائی نو چی کم پریو تا آغا غلط تیو چی کم پاتی شو آخیری کی آغا بسیوی دیر انتخاب طریقہ بکر آسری او دا دیوی خیگا او دکی گیا ما چی سو کدوشو سا دا غور کرے چی وی خیگ نو نیخا کانفرنس کے او یا نسخی پا میز پردیدی یو بادشاہ دا طول پادریان مرتناس دی یو توی دا میز پا دوی اونو کرتا چه میخی خوزاوی میز نو پریوطلتی پریوطلتی دوست نو چه سلور پاتی چوی بس ناغی عیسایانو که اغا سلور مشهور دی ما سردی سلور وارا انجیلی لوقا انجیل یوحنا انجیل مرتا انجیل شمعون عیسائیان دا سلور دا تقسیم ای خو پخپل جبا کنه دی طول ترجمه دی علیکه دام دی انتخاب طریقه چی پا میز خوزه چی پرونزی و چی پروزی دا خو خوخه مکر قرآن شریف پی چاکی خود دا میز دیڑکو غرزی گی با پا دی طریقه دا سلور انتخاب کرده مالا چی پا ادریان ناشی زدی تا پوس کم سو تقسیم آوه سلور زورتیم ما سر پینزی دی ما سر یو بلم دی انجیل برنابا سر ایتا ما دا کراچه نروڑه نیتا انگلیش کرد نو او مزامینی اسان دری خبره احکام پکی دیر لگ دی نیشتا پکی تقریبا زکاری پا تورات عمل کنی سایان عیسائیان تورات منی او یهودیان انجیل نمانی عیسائیان موسیٰ علیہ السلام تا پیغمبر وی احترام ہے کئی عیسائیان دا یهودیان عیسیٰ علیہ السلام تا دجال وی نو یهودیان او عیسائیان دا مذہب اعتبار دا یو بل سرداسی دی لکه دا او رو دو بو خود مسلمان خلاف یهودی دیتا خیال کئی زکر یهودیان موجوده وقتی دا عیسائیان ای جنتان دی او پا امریکہ که دا طول و کارخانو مالدار ترین طبقه یهود دی لگا خو مالدار دی نو کارخانی دی نجی ملکیتون دی آلتا نو دا طول امریکی پا سیاست دا یهود و قبضا او دا یهود و حفاظت که یهود و تجسوی بے یهود و تدا اقرار واش دا پادیان نا تقریبا یو شل کالا مخی پینزیش چی عیسیٰ علیہ السلام یهودیانو نده وجلے او سا پوری دا خیدوا چی یهودی بادشاہ ہی رودست
زمون عیسی علیه السلام وجل دی او سلی کړی اوس پادری پکې دوی پوپ د دې په پوپ نه مخکې پوپ چې نه یهودیانو زمونږ عیسی نه دی وجلې چې هغه مذهبي منافرت کم کړي هلکه څوارلس دوه زره کاله دا عقیده وه اوس هم عقیده بدله کړه عقیدې بدلی راول نو پوپ اعلان وکړه ځکه یهود ورته تا وی چې داسې په پوپ د هغې مذهبي مشر ته وایي هغه په ویټکن سیټي کې ناست دی په روم کې او ملک ته وړوکي اټلي کې نانی ته ویټکن سیټي وایي او مستقل حکومت دی نو عیسایان تورات مني او احکام د تورات نه راغلي او موسی علیه السلام مني او یهود چې دی عیسی علیه السلام نه مني او نه انجیل شریف مني مونږ ټول منو الحمدلله خو چې اصلي کتابونه کوم د خدای د طرفه دي تحریف شده نه او اصلي هغه دي چې قرآن شریف د هغې بیان کړی دی او زمون پیغمبر د هغې بیان کړی دی د قرآن شریف د برکته د هغې هغه اصلي شی محفوظ شو که قرآن شریف نه وي نو په هغه اصلي م باور نو په یو کتاب کې چې د یو سړي د مرګ ذکر یي چې دی مړ شو بادشاه قتل کړه او مور یې قبر لتله او درېیم ورځ پس ورته هغه په وریځ کې څرګند شو چې مور یې زه خو قتل شوم خو زه لاړم خپل پلار سره کېناستم پارچې مو الله او قیامت نږدې به راځم نو دا په انسان باندې د هغه په ژوند کې دا کتاب نازلېدی شي چې د هغه د مرګ خبرې پکې یو سړی یو ملا کتاب ولیکي او کتاب په آخر کې دی چې دی مړ شو او څلوېښتي ور پښیو شو د ملیانو او طالبانو په یو لوی غوبلو او د تعکال د خلقو نو دا خو د هغه په ژوند کې ډېر راتلی دا خو ورپسې چا د مرګ نه پس لیکلی دي نو انجیل شریف هم کو کته آخر کې د عیسی علیه السلام د مرګ قصه ده ړومبی درې سې دي پکې یعنې درې مضمونه دي اول کې د عیسی علیه السلام د نسب بیان دا څوک دی عیسی دی د پلار نوم یې څه دی یوسف هلکه ځناور خو بې پلاره او خو د مریم بي بي زوی وایي نه دی مور کړېدنه شي وه خو کور ته یې بوتلې نه وه نو چې کور ته یې بوتلې نه وه نو هغه یې څنګه پلار شو یوسف یې نجار یې پلار دی یس دروغجونو اول نه م دروغ شروع نو بیا یو نسب نامه کې چې ګورې په یو انجیل کې به یو شانتی بل ځای کې به نمونه بل شانتی بل ځای کې بیا دویمه عیسه کې د هغه یو واز دی د عیسی علیه السلام پهاړي واز ورته وایي شاګردان ته چاپېره ناست دی د غر په لمن ناست دی او خپل قوم ته د قیامت د مرګ د جنت د دوزخ او د دنیا د بې ثباتۍ خبرې کوي چې دنیا باندې زړه مه نیسه د دنیا ډول سنگار باندې دوکه نشي دې ته پهاړي واز وایي دا دویمه عیسه ده درېیمه عیسه کې د هغه واقعات دي تاریخي او معجزات دي او کارنامې دي چې ړوند والله راغی په هغې لاس راښکه روغ شو او برګې والله راغی لاس یې په هغه راښکه روغ شو د هغه د معجزاتو څه ذکر دی څه پکې رښتیا دي څه پکې دروغ دی خو آخر کې د هغه د مرګ قصه ده نو عیسایان تورات او انجیل دواړه په یو ځای چې ترجمه کوي هغې ته بایبل وایي نو بایبل چاپ کوي اردو کې انګریزی کې خو انجیل جدا هم دی څلورو نسخې بیا ورسره د هغې خطونه متونه شایع کړي نو بایبل کې تقریبا یو اتلس حصې دي چې د پیغمبرانو دا انجیل دی پکې تورات دی پکې او څه پکې خطونه دي مونږ دا ټول کتاب منو چې کوم د خدای د طرفه دی ازیاتې کمې پکې نه منو نو مونږ به ایمان لرو د خدای په ذات او د هغه په ښکلي صفتونو او د خدای په ملایکو چې یو غیبي مخلوق دی د خدای او جهان انتظام باندې خدای مقرر کړی دی په مختلفو کارونو د خدای د نور نه پیدا دی نه نارینه دی نه زنانه دی شمیر یې صرف خدای ته معلوم دی د بعضو ملایکو نومونه په قرآن شریف او احادیثو کې راغلي بیا په کتابونو ایمان دی بیا خو زموږ قرآن شریف
اغدا طولو کتابون سردار دا سمرا کتابون چه خدر علی گلی دی دری او سل دا قرآن شریف نمخ که قرآن شریف سل ورم دی نو خدای زمون پا کل قرآن که یون دو صفت پیدا کردی چه تاسو تا غیم چه پیشه پی چه آقا نورو کتابونو کنو اول دا چه زمون قرآن شریف زمون دا پیغمبر معجزم دا قانونیم دی معجزیم دا داغه دا حقانیت دلیل دی خدای زمون کل پیغمبر لا دا دیر شو دریو زرو نزیات معجزی ورکلی دی و آقا معجزه چه آقا تر قیامت پوری بی او علمی معجزه دا ویا دا آقا دا آقا کتاب دی قرآن شریف دا نور و پیغمبران و کتابون دا آقی معجزه نوی معجزه با نور خدای ورکوله لکه سلیمان علیه السلام با پا هواکی و پا تخروان و قرآن شریف دا آقی بیان کرده داود علیه السلام لاس که با خدای اسپن نرمول و سغری بیتی جوڑوله موسیٰ علیه السلام لخدای یو نه معجزه ورکلی دی قرآن شریف کی بیان دی هر پیغمبر لا عیسیٰ علیه السلام یو سلور مری جمع دی کلی دی ابرگی روح کلی دی اولان ده بانده بیلا سراخ که خدای والا داناشنا معجزه ورکلی دی خو کتابون معجزه نوا کتابون قانون و مساله بوا احکامات بو پده عمل کرده زمو قرآن شریف ام قانون دی ام زمو ده کل پیغمبر معجزه را ده حقانیت یا نخرا اگه نور کتابون معجزه نوی یا کتابون او زمو پیمان دی زمو قرآن شریف معجزم ده او قانونم ده دلیلم ده دعوام ده دعوتم دی حجتم دی تا بلی خپل زان تا او دا خپل حقانیت نخدر تا خپل زان خی لکه دا انوار روان کئی خود انوار دا ثبوت سدی پا خپل انوار دی که تا تسکوی چی دا انوار پس انوار دی تا ور تاو گورا نم دعوت دی ام حجت دی ام دعوت ام دلیل اگه نور کتابونا اگه با صرف قانونو مسئله با وی خو معجزه با نوره وی او زمون قرآن شریف در کل پیغمبر معجزه دا امی دعوت ده معجزه ستا وی معجزه من عاجز کرنی والی بار اگه خبره چه انسان عاجزه کی نیشی کوله اده خدای کاری دا معجزه دا پویولو دا پارا را تخیم چه دی دنیا که دو قسم سیزو ندی خیال ور تکاوه یو اغا دی چه خلقوی دا دا انسان پیدا وار دی جوڑ شوی دی مصنوعات دی لکه زمان مخی تا دا مایک تی دا منگوی انسان جوڑ کرده دی پاکستان کی یا جاپان کی دا جماعت تی دا پکی دی دا موٹوری دی لارے دی اٹھم بم دی پھر ٹیلیفون دی موبائل لے دا طول انسان جوڑ شیوی سیزو ندی اگر چه طاقت خوخده انسان لور کرده اقل او پوئے ور کرده خو انسان جوڑائی نو دیتے دی انسان جوڑ شیوی سیزو ندی دی مغا سیزو ندی چه تاس و منگا طول و یودا دا خده پیدا اخده دیکھے دے انسان دا قل نشتا دا حکل نور دا سکویلی شچ دا امریکی جوڑ کرنے دے یاروس پنور خود سینستانان دا وینا مطابق پیزے کروڑا کالا تیر شیوی زیم علم خود انسان دے خود بھی دا اندازون امریکا خود جوڑا شوا او کولمبس دریافت کرا پا دریافت پا میانس کی او دا زناور ملک تے وحشی زناورو بیده یورپ خلق لاره جبه ام پک انگریزی که سو تحضیبی ورطان خواه او دا دین پس پک رو مترقی شروع شده اگه دین دنیا سر تعلق نو روس هم دا قشا روس وڑو کی ملکو دا مسلمانان ملکو نه قبضه کرد نو زمان نه نه حلاکه مربا میز مک قبضه کرد ملکو نه
او سن 1917 کې روس لوی ملک جوړ شو. خدای هغه ختم کړل اوس. نو دا خو اوس راغلی دی. نو دا خو څوک نشي ویلی چې نور روس جوړ کړی دی یا پاکستان جوړ کړی دی یا انسان جوړ. دا ښکلې سپومه ده، دا ښکلې ستوري دي، دا انسان دی، دا ونې دي، دا اوبه دي، دا چې څومره کائناتو ته ګورې خلق وگی دا دا خدای پیدا آخد دا خدای کار دی. نو یو دا انسان مصنوعات تی یو دا خدای پیدا آخد. اگر دا انسان مصنوعات مسلی که دا خدای پیدا آخد خو انسان پا واسطه خدای جوڑی دا نیدبار و فرقم که معلوم کن دقیت معجزه وی دا انسان دا جوڑشی وی سیز مقابله کی دیش بلیم جوڑولیش. دا پاکستان کې جوړ شوی دی جاپان یې وایي موږ هم جوړولی شو. سیکل پاکستان جوړ کړي هندوستان یې وایي موږ جوړولی شو. ایټم بم روس جوړ کړي امریکا هم وایي جوړولی شو. یو انسان چاند توخیږي بل وایي موږ هم کولی شو. یو سیاره یو ملک جوړ کړي بل هم وایي جوړولی شو. د موټر یو ملک جوړ کړي بل یې جوړولی شي. نو د انسان د جوړ شوي څیز مقابله کیدی شي. دا سی سوک نشی ویلی چی دا سوک نشی جوڑول چی آلات و اسبابی و پا تعلیم بینا یا غجوڑی گی دا خدای دا پیدا اوخ مقابل نشی که ده دا نور پشان سوک نور نشی جوڑول دا سپومه پشان سپومه سوک نشی جوڑول دا یا اون پشان دشتیا اون سوک نشی جوڑول دا یا گل پشان دشتیا گل سوک نشی جوڑول د یو مچ پشان پرشتونې مچ سوک نشي جوړولی د پتلکې پشان پتلکې سوک نشي جوړولی د چنچڼې او د مرغۍ پشان سوک مرغۍ رشتونې نشي جوړولی د خټو مټو به جوړه کړي شکل به له جوړ کړي تیل به پکې واچوي وا به لوزي خو اصلي دغه خو نه نو د انسان د جوړ شوي څیز مقابله کیدی شي او د خدای د جوړ شوي څیز مقابله نشي کیدی. نو چې د کوم څیز مقابله نشي کیدی هغې ته معجزه وایي او د کوم شي چې مقابله کیدی شي هغه معجزه نی. په تورات کې دا بیان نشته چې زما په شان کتاب څوک نشي جوړولی. په انجیل شریف کې دا بیان نشته چې زما په شان کتاب څوک نشي جوړولی. په صحیفو کې نشته دا پکې دی. زموږ قرآن شریف کې څلور ځله اعلان شوی دی چې دا د خدای کلام دی، دا خدای کتاب دی، چې داسې انسان جوړولی نشي. څلور ځله چیلنج کېږي، څلور ځله اعلانات کېږي، نه چا جوړ کړی دی نه څوک جوړولی شي. عیسایانو کې عرب دي، لبنان لاړ شي عیسایانو حکومت ته تقریبا، او عربي ادیبان دي، ژبه عربي ده سرکاري او قیمتي کتابونه لیکي. هغه عیسایي عربي آیات پکې راولي پا خپل مقاله کی خپل مضمون کی وی زمون مقاله پی خپلی شی. عرب فصیحان بلیغان و شاعران او بار بار ورد جبشتا لیکن کشتا اسباب شتا باشتا دا مقابله دا پیغمبر سره پتور مقابله کرده پا جنگی کرده ده پا کنزلی کرده ده پا طاقت استعمال کرده ده خدا کتاب مقابله او نکرده شو. خدا قرآن شریف کی اول نازل کر پا پین لسم پارا کی پا مکا مکرمک قل لئن اجتمعت الانس والجن على یاتو بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهیرا. کپیریان بنیادمان طول کائنات را جمشی دا قرآن شریف پشان کتاب نشی جوڑونا. اعلانو شو یوالی انسان انا پیریانم مرد را خدای ذکر کرو دا دی جواب پچاونک بے خدای پاک مکہ مکرمہ کیو لازم ان پیغمبر حجرت امنو گنے او ظاہری شان و شوکت امنو فوق مسلمانانم مرد سرنو لبو. نو بے خدای سورت الہود کی دولہ سبا پارا کے آیات نازل کر فاتو بیا شکی پا قرآن شریف کی فاتو بیا عشر سور مثلی مفتریات زلس سورتو نجوڑ کے دا قرآن شریف پشن
چیلنج ورته کم شو. جواب چونګ بیا په مکه مکرمه کې په سورت یونس کې آخری آیات نازل شو، فاتو بسورت بسله ودو من استطعتم من دون الله ان کنتم صادقین. زد قرآن شریف د یو سورت په شان سورت جوړ کړي. نو قرآن شریف یو سلسله له سورت دی، د یو سلسله سورتونو یو سورت ایک بټه 114 شو، د یو سلسله حصو کې یوې حصې په شان جوړ کړي. نه چا جواب وکړ نه چا جوړ کړی دی، کوشش یې کړی دی خو خلق خو ورپورې خاندل. یو عربي شاعر جوړ کړ سورة والسماء ذات البروج، بس والسماء ذات البروج واليوم الموعود. خدایوی قسم میدی په اسمان چې دا غټو غټو ستورو خاوند، او قسم میدی د آخرت پرس چې را روانه ده، وشاهد ومشهود. قسم میدی د عرفې پرس او د جمعې پرس. مې یو شاعر جوړ کړ والنساء ذات الفروج، قسم میدی په ښځو د فرجونو والو. ما هغوی خپل کې وی کم بختی نه سو قسم په داسې شي خوري، تاسو صرف وزن ته وکتل مانا ته د ګوره. خدای وی قسم می دی په اسمان د غټو غټو ستورو خاوند، او تاسو وی قسم می دی په ښځو د شرمګاهونو والو باندې. نو په شرمګاه سو قسم خوري زناورو وی چپ شي ګوره دا ونه ښایي کني خلک برپورې خاندي. چا چندخان ذکر کړه، چا شپکې څه ذکر وزن ته به کته نور په معنا یې ځان نه پوهېدو. نو د قرآن شریف درې ځله اعلان شو په مکه مکرمه کې، او هلته حضور پاک تقریبا دیارلس کاله تیر کړو، او قرآن شریف دولس میاشت کاله او پنځه میاشتې او دیارلس ورځې هلته نازل شو، او یو نوي صورت پکې راغله. بیا زموږ خپلې پیغمبر مدینې منورې ته راغله. نو هغه آخري چیلنج او آخري اعلان د یو سورت چې و هغه بیا په مدینه کې نازل شو په سورت بقره لومبی پاره کې. خدای وایي وین کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتو بسورت من مثله وادعوا من استطعتم من دون الله ان کنتم صادقین. که په دې ښکلي کتاب کې مشکی نو د دې د یو سورت په شان جوړ کې، او چې صبر ادیبان صبره کار کون کی سم د امدادیان ځان درا واړ نو را واړ. فل لم تفلو ولم تفلو فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره اعدت للكافرين. کتا سودا کار نک او نه به وکړی شي خدای تر قیامت پورې وینه شي کول. نو د خدای دا عذاب نه ویریږي او مخالفت مکه. نو چیلنج راغی ټول انسانیت ته چې د دې کتاب په شان کتاب پیش کړي. نه چا نه کړی دی نه چا جواب کړی دی. څومره لوی لوی طاقتونه دی د اسلام مخالف دغه جوړی هر څه تدبیرونه کوي، خو د کتاب په شان کتاب نشي جوړولی. نو دې ته معجزه وایي. نو معلومه دا شه چې دا د خدای کار دی چې دا د انسان د وس نه بار دی. بے سوال دی. نو زمون کتاب کې اول دا صفت چې دا معجزه ده، نور کتابونو کې دا نشته. دویم دا چې دا د خدای خبرې دي، هغه نور خبرې نه وي. ابه کتاب په یو ملاقات کې به خدای پیغمبر نه ورکړه. زه دا ستا قانون دي خبرې به ورسره کولې خدای پاک، خو کتاب به خبرې نه وي. کتاب به لیکلی شوي شي، زموږ قرآن شریف لیکلی نه دی راغلی. دا په دویش کاله او دوه میاشتې او دویش ورځې خبرې دي زمونږ د لوی خدای او د لوی پیغمبر په منځ کې. د دې دواړو خبرو تفصیل چې معجزه څنګه ده او خبرې څنګه دي دا به آینده جمعه کې بیانوو انشاءالله. نو تاسو به دا عقیده لرئ چې زمونږ ایمان په خدای دی او د خدای په ټولو صفتونو، د خدای په ملایکو، د خدای په ټولو کتابونو چې کوم حق دی او د خدای د طرفه نازل دي، او بیا په خپل کتاب باندې ایمان دی. الحمدلله. درود شریف وایه. چاوی تفسیر دی او کو جمعه ته راوړم. راوړم که
کتب خانہ کی ورکے دلتا کے دا پختو تفسیر خاج جماعت سرکاری دی تنخواگان دا امام دا خادمان سرکاری دی او جمعی پر چندہ ہم ناخلے امام مسجد تا دے اختیار ورکے شوی دی چه چنده بانده تزان لخپل ضرورت پورا کوا خادمان دیره خدا چه قوم تا معلومه دا غیب اجازتی دا مشارانا نو ضرور پخپل ضرورتی استعمالو نشی دا قوم چنده دا و چنده لگی پار سکی رکوع پسیده که چه تسبیحات و نفس ربنا آتی نوی نو دا دعا پشکل لاغلی دا خدایات داره پا رکوع پسیده که تلاوت کول بندی ربنا چونکہ آیاتم دیو دعام دانو دامو آیا نور دعاگان حضور پاک ویلی رب اغفر لی کلا بے اللہ مغنینی بحلالکا حرامکا و بطاعتکا ماسیتکا و بفضلکا منسواک نور دعاگان چراغلی دی اغبیل شے پرکو پا سجدہ کی خود تلاوت پکے بند ہے بریت خریلی میشه پا خینچه ما غشتیش پا مسواکی بیدا سے پریکر وہاں غشتلی مروا دی پا خینچی غشتلی مروا دی کدا بیخون سڑی پری دی مروا دی دریو گتو پوری بوالی دا دیو خواہ پری خواہ دیش عمر فاروق با پریخی خو گیری سر بکل بیدا سے او دا غزوی ابن عمر سے باغا غشتل دا بیخون وقت کی مدبارا روا دی انو بریت پسین طریقم چی واغشت روا دی کیبل نیٹ ورک والا دکان ورکول سنگا جی دفتر دا پارا
ما ته کیبل نیٹورک نه معلوم چې دې کیسه کوي هر څه مخالفت نه خو نوې نوې حالاتی کدا خبرې د خسته مالی روانه او که غلط استعمال او ټلویزیون خو په خپل صندوق دی که ښه پکې اورې تلاوت پکې اورې مسلې پکې اورې واس پکې اورې مناظر پکې وینې روانه او که ګانې پکې اورې او دا ښځې پکې وینې نو بیا ناروان نو که په خپل احتیاط یې په کنټرول کې ساتلی شي په المارۍ کې بند وړو ته نښی نو ټیک ده خو واړه پرې خرابېږي نو مس او ټوپک استعمال پورې کار دی که غلط استعمالی ښه نه دی او که ښه استعمالی د څوکۍ دپاره د ښکار دپاره خیر دی نو کیبل نیټ ورک که ښه څیزونه وي ښه خبره وي د ذرایع د معلوماتو نو خیر دی او که ګنده خبرې دمتوب وي پکې بیا ښه نه ده شری پرده څه ده پرده دوه قسمه یي یو د خلقو نه پرده ده یو د مانځه دپاره خلقو نه پرده خو مخ هم پکې داخل دی او لاسونه هم دا به بغیر ضرورته د ښځې ټول بدن پرده دی مخ به هم نه کوي لاسونه به هم نه کوي خو د ضرورت وخت کې ډاکټر ته ګواه وخت کې قاضي ته جج ته یا کور کې بے او یا منز وقت کی مخ پرده نده و لاسونه پرده نده مخ با دی سرگندی دا خودو او لاسونه بیم سرگندی منز بکی خدا خلقونه با مخ پر ساتی یوم نقاب دی یو حجاب شری دی دا سرو پردو سرونه با مخ پر ساتی لیکن مخ بعض خلق وی چی پا منز کی روا دی نو منز کی خروا دی زکر منز کی مخ پرده نده مخ پر سرگندی خدا خلقونه با پرده ساتی ذکر طول فتنه خود مخ نه جوړیږي مخ د حسن و جمال مظهر ده مخ د خود و د خیش نمونه ده نو خپل پلار نه زوی نه خاوند نه رور نه تره نه ماما نه چې چا سره یې نکاح نه کیږي هغوی سره مخ څرګند هم خبرې کولی شي او چې چا سره یې نکاح کیږي نو هغوی نه به د مخ پردم دا کوي او که په خپلولی کې ضرورت وي مخ سرگندی نو خیر دی خو لاس به نه میلاوی او بار چیزی نو ښځه دې پرده کړي بې پردګي د ټولو بد اخلاقو سر دی امن ختمی اخلاق خرابی ډاکې زیاتی دا چې څومره بدماشان د خلقو نه په زور پیسې لي یا قتلونه کوي د بدماشۍ دا د ضرورت دپاره نه کوي چې کنې ډوډۍ ورسره نه قسم دی چې سړی معمولی کارم کوي خدای ډوډۍ ورکوي دا د دې بدماشو دپاره کوي د ښځو دپاره سنماګانو دپاره د شرابونو دپاره او د دې ټولو سر د ښځې بې پردګي ده چې کومو قومونو کې ښځه بې پرده ده هلته د ټول د دنیا جرایم جمع دي امریکا کې په انګلینډ کې په یورپي ملکونو کې د دنیا جرایم دي په ټوله دنیا کې زیاته بدماشي په امریکا کې ده داسې خبرې دي چې زیر تجمې کې نشم ویلی نو بس د ښځو بې پردګي د ټولو فتنو د فساد سر دی که غواړی چې نسب هم محفوظ وي عزت هم محفوظ وي دین هم محفوظ وي اسلام هم محفوظ وي نو ښځو باندې پرده کوی زمونږ د ښکلې پیغمبر دا تعلیم دی چې زما په امت کې لویه فتنه چې زما نه وروسته پاتې ده ا د ښځو بې پردګي ده دا د هغه وینا ده چې هغې د براق نوم د افم له کېښودلی دی چینل ده خو براق د برق نه مشتق دی برق بجلی ته وایي نو کوم سي چې په بجلی ځي هغه ته براق هم وایي د حضور مبارک براق چې د بجلی نه د هغې حرکت تیز و نو ځکه یې براق نوم دی او برق سپینوالی ته هم وایي رڼا ته هم وایي نو په نوم کېښودو کې څه بدي نشته په عمل او په کردار کې ده دا ډېرو خلقو نوم ځان نه معراج شریف نه دی معراج شریف براق شریف دا ډېر ارچانه خوښه دی که
دا پختنو نمسی چخر گنڈی لنڈی گنجی دیرانشا ناغین خب براخ نمخده چاوی طول صحابا وزی جنت لبی صحابا دا زنشن بیلے دا باز و خلق نمون حضور پاک غشتی لکا لس اشارا مبشارا آئی گرا سلول والا یارانم دیو اشپک نور صحابا دی او بازی ویلی دا بدر خلق چی دا وزی جنت دا جنت او دا احد شیدان یاد کردی دی او پا بیعت الردوان کی چی دا اونی دلان دی ورسارا چا بیعت کردو وی دا با طول زی بغیر دیو سوی دا غرست و خراب شیو نو دا بعضی عقیات کرده دا طول متعلق من نشوه لی حکمان بخپا طول ساته چه سنگ دا پیغمبر عزت فرض ده نو دا پیغمبر دا مرگرو دا پیغمبر دا اولاد دا سیدانو دا پیغمبر دا بیبیانو دا پیغمبر سره چه دا کم چیز تعلقی دا غی طول و قدر محبت او عقیدت ضروری ده پیغمبر صحابہ تا گستاخی چونکا نو کافر کی گنا پا گستاخی وہ گناہگار تا تاجد و مزعام دا سبا دا بانگا پوری کی ربی سبا بانگ چی شوروشی یا عام با انگونا شروع شنو بس دا تحجد و وقت ختم شن طولش پی وقت خدا آخری پار دیر خلی دا دو نفس راویخ شن دا دو نیمو نفس راویخ شن دا درو نفس راویخ شن نا تقریبا دری نیمو نا یا سکم سلورو نا با انگونا شروع کی نن سابا چا یو زنانا تا پوس کرده ده چه خزا تاویلیو پا واز که چه خزی دو گون اخکتا وی اختقین چه کولی شا اوسم در تا هم بی بیانو با دو گون پسخ وی اختقین چه کور خود آغا زمانا که دا دل دول پری خودلو زکا اونتو وی اخت جورو دا دولو ناغی باوی اس دول سکا حضور پاک با فات ده نو دو گون اخکتا خزا ویختقین چی کولیش دو گونا بارانا او روزو پا بارا که خزر دول دا پا روزی نریکی یا خرای او دلتا سلی راکاگی نو دا خکار نویق دا زمخ کل پیغمبر منا کردی او کروزی دیری غٹی شی ویختی گانی او دا برابر والی دا پا اگه دا ضرورت دا وجن برابری نو دا دی گنجایش دا دا جایش دی او دیری نریکون یا خریل او بیا لکه دا فیلم دمی خودی چی ناغی او خری او دلتا سلایان راکاگی دغا خکار نره دا ناروانی یا غا خون تراشل او پکی وار خون جورول دا شریعت بن کردی یا خالو نوال خودی چی خان لگای دا زمو خکل پیغمبر سخت بنا کردی خالوال غا خون سوان کول روزی دیر نره کول در دول پا خرص نو دا شریعت بند کرده او که خود دا غینا بیخت زیاد والی انگریزان و سرزان مشابه که نو دا خکار نره دا انگریزان و مشابهت مکره زلکی دا آواله چه مون یو مسلمان قومیو زمون یو خکول پیغمبر ده زمون یو خکول کتاب ده اگه مونگ تا تعلیمات و هدایت را کردی اگه ولی پریدو قسم دی دا خزی دول پا حیا که دی و پا پرده کردی دا چه خق کم خزی دی دول که پا بادارونو که گردی دسپون زیادی مردار اخکاری لکه وخی مردار و مچان پکینی دا چه نظر پی لگی او چه کم خز پرده که اگه زتمند اگه خکولی اگه باندار چه نظر نلگی
د نظر مثال د ګنده مچانو دی دا دسماتی یا د نسوارو په لاړو چې دا مچان پراتی یا د قصابانو په دې ساغ وخو چې مچان بنګیږي دقه شان د نظر مثال دی هغه ښځې رونق نه پاتې کیږي چې کومه ډول کې او په بازار کې کولو مخ ګرځي قسم دی که دا ښځه کور ته لاړه شي او هغه ډول لر کړي د دې د چندقې په شان مخ روزي نو ډول خو هغه دی چې قدرتي دی عربی کې یو شعر دی وی حسن الحضارة مجلوب بتطریت وفي البداوة حسن غیر مجلوبی افدی زبا افلات ما عرفنا بها مزغ الكلام ولا سب الحواجیبی یو شاعر وی حسن فاغ دی چه پا باندو پا کلو کری پا جنکو کی چه اغی در روز سنبالول او در انگونو مگل دان پی جنی او نسر استرگی او د خاریو خوځې خو ټوله ورځ ځان مالش کوي او پوډر مږي دا خو مصنوعي حسن دی وایي زه د هغې اوسو نه قربان شم اوسې څومره ښکلي نو هغې خو سترګې او روزي او دغه په دغه رنګ کړي مې څومره ښکلی ښکار نو حسن هغه دی چې قدرتي خدای پاک چاله ورکړي ټیک ته جایز حسن نه وایې خو په کور کې او خپل خاوند ته ته پردو سړو ته ولې قیس کې ته د پردي سړي ښځه انګرېز مرده غره به هغه به بربنډه ناست دي تر پتونونو پورې که د اخباراتو کې وګورئ صدر سره وزیر اعظم سره لاندې تر خانو پورې دا ټول بدن ښکاري یا مردارې ته د دې سړي ښځې دا خو ته پخپله د ګناه دعوت ورکړې د ښځې خو د سړي سره تعلق دی سپی خو نه ده چې هر سپي ته ځان ښایي نو چې کومه ښځه داسې ګرځي د دې مثال د سپی دی لکه سپو ته چې د ګناه دعوت ورکوي نو دا روا دي خو د زینت په غرض نه د انګرېزانو د مشابهت په نیت نه دا زړه کې راولی چې مونږ مسلمانان یو ټیک ته که سړی ځان ته مسلمان نه وایي نو وایي دی لکه ډېر لیډرانو کردار نه دا معلومیږي دا غی دا خبرو نه دا معلومیږي چې مونږ مسلمانان نه یو نو چې نه یې نو بس وایه چې مونږ مردار یو دا انګریز غلام یو او که نه ته ځان ته مسلمان وې نو دا به عقیده لرې چې زمونږ یو پیغمبر دی زمونږ یو خدای دی او مونږ ته یو کتاب رالېږلی دی هغې کې مونږ ته عقیدې او عملونه بیان کړي دي مونږ ولې هندو کېږو ولې انګریز هغه خو ستا نه کوي او ته کوې ولې سپک شو انګریز چرته د مسلمان رواج خپل کړی یهودي ستا نقد کړی دی هندو په خپله جامه فخر کوي سرکوزي راشي زمونږ پاکستان ته او زمونږ صدر او ګورنر ورته په کوټ پتلون کې په نکۍ کې ناست دي هلکه دنه خو عبرت واله چې هغه د هغه ملک ستا د ملک نه لوی دی د هغه صوبې ستا نه زیاتې دي د هغې فوجي طاقت ستا نه زیات دی او هغه په خپله ژبه او په خپله جامه فخر کوي ځان ورته بدی نه ښکاري ستا ملک ته راځي او ته ورته د انګریز د غلام په شکل ناست دی ټاپ پاپ قسم دې دا مې د مردار بدی شي چې هلکه خپله جامه واغونده که ځان ته به پښتون وای او هندو ته به په کوټ پتلون کې ناست دی لکۍ به ځوان او هغه په خپله ساده جامو کې هندوان صدر او وزیر هم په کوټ پتلون نه اغوندي نو د دې مسلمان به عزت پاتې شي دې به ذلیل نه چې ته په خپل تهذیب او جامه او په خپل عقیده فخر نه کوې نو بس مسلمان نه نو وایي به دې خلک ستا په تعلیم کې به دخل کوي ستا په کور کې به دخل کوي ستا په خبرو کې به دخل کوي ټیک ته ځکه ته غلام یې نو غلام کې خو نیکه خصبه تصرف کولی شي که تا ځان ته یو آزاد قوم وایې چې مونږ مسلمانان یو زمون یو کتاب دی زمون یو پیغمبر دی زمون یو تهذیب دی نو ولی په دې فخر نه کوي هر سړی خو په خپله جامه کې درون ښکاري د نیکانو په جامه کې درون نه ښکاري چې ته یو نیم سو کاله غلام ساتلی او ستا د مسلمان نور سره څه کوي په مختلفو ملکونو کې د دغې وحشي زناور قوم چې په دنیا کې د هغې نه ظالم ترین قوم نشته د هغې نه خلک د مسلمان بندیوان سره سکت دا چې ځان ته روشن خیال او مهذب وای
اغی مسلمانان و جیلیان و سرسکی پا اغا جزیرون دا کیوبا کی دا سی عملون ور سرکی چی پا دنیا کی فرعون ممنی کن دا غا قام تتب و حذب بے او دا اغی پا جامع پا لکے فخر کے اندو خو پی فخر نکی او تا پی فخر کے اغا اندو پوری چی تخان دی دا سل پاپر دا یو لور اغا اخپل جامع گوندی او تخپل دا انگریز جامع گوندی او پا اغی فخر کے نو زلیل کی کی با قسم دی زمون زلت دا دی لیڈرانو دا دی حکومتو دا دی مشرانو دا واجی مدی قوم شکر دی دیر خدا پوری خدی پختانه یادم پا دی پنجابیان و سندیان و من پوری یقین نشتا نیکان پکشتا خو بدان پکی دیر دی دا غی دین دا دی چه دا قبر جنده جوڑه کی اور شریفو کی میله شریفو کی جنتی دروازه جوڑه کی پا غی دا نوزی رو دی بزا جنت رو گتلیش چه رسوس دی کلار دا باوینه اور شریف تے اور شریف سے شیدی من دکڑے دی اور اس کسی زیارت لبراشی نالتا با میلے آلتا با خزی آلتا با گڑاوی آلتا با جواریوی آلتا با ناٹو کنے دمی با گڑی گی زنا پا کی گی دا اور شریف تے دا اور ستے دا عبادت تے خدا پا دے خوش آلی گی پیغمبر منتداوی لی دی سی شیدی اور شریف کو اور چھے کباب کرو روئے اور زیارت کا مقصد دائی چھے تلار سے آگا تا دعاو کیا آگا نا عبرت والے چھے دا دوی شخص دل تا وفات زمان جام بسی میلو دمتوب خونی چھے ناٹوکو نو کی نمون نو دس چرس اس کی پوڑور اس کی بد عملے ہو کی جوارے ہو کی دا اور شریف شدہ دا پنجابیان کار بزمار یو سری وی زمان یو جاہل خزانا پا اخبار پانو با میں کلی که دغمش ناغیب ماشم پی پاک که پا کاغذ او کاغذون ای بی پلیترین که غرزو لیده من تو گناگار کدای قسطن کردی خود سخت مجرم ده توبه دیو باسی نمی کاغذ بامی چی دلی کلو کاغذی یو پتیش پی پوری اخو جور ده دیده پاره خود دلی کلو کاغذ نده آنه پا غیر لیکل کی نپی کی دیش او یو ده لیکلو کاغذ که آیتون پی نیلی کلی دا اخبار پا کاغذم زن پا کول گناه دا دا کاغذ عزت تی دا دا علم یا وسیله دا ذریعه دا دا علم دا سیز با قدر که یو سڑی وی چی مالا منیاش پک لکا افغانه را کرده و اتکا علا مخی کار دا پارا افغانه ما آغا وخی ما تکره کار می پونک افغانه دو کالا پس یرش پر نمخی آغا وخی اخیق بی قبول کرده اس را نداوه که چی اشپکو کالو مخی افغانو قیمت مالا اس را که نا چه وقت قبولی کردی دی او دا وقت قیمت پی سام بانده دا غی حق شتا دا زیادی اقوی نشت چاویز دا کالج که سبق ویم غی خراجات دا توفیق منشتا دا محکمه تعلیم دا زکات فن که زکات رشتیشم چه ستا توفیق نی و پلار دی غریبی نا زکات رشتیشم غسل خانه که که یو طرف تا کمون لگی دلی دی بل طرف تا او دست چار دام کولشه خوچ آغی که گندگی نیوی اغا صافه شوی
کنه ده گندگی احساس کی تاله درزی او دسماتی ده پراتی لکه ده نسواری ایا میتیازی پراتی او احساس کی درزی نبی او خنه او که میتیازی پا کمود که کل پا ده سر لاری شی نبی خیر ده موسل پاکی کونه شی او دست پاکی کونه شی او خنده چی پا کمود ده سر سر دی که سر ور سر چاوی رحمان بابا وی خکل مخت فکتو کی گناه نشتا چه نظر که دی صحیب نگ رحمان نو خکل مخت دالک یاده که دی عالم او دا بزرگ یاده خکل قدار چای که دالک او دا جینه اینو که زغی که دی سوی او کنیوی قتل بندی دا گناه زیتا بنا گوره او که دا پاک مخ عالمی بزرگی خکل خلکی نو خیر ده دا چاوی چی بیا خودو تم قتل لواری رحمان بابا سا پیغمبر خونه ری او دا اغا خمت لب بیانه وی غلط تیوال راک آگه نو دا اغا خبر دلیل لی خسره و صوفی چانو ملی کلی ری چه موری دلی چه ده حضور پاک بخویم ده بی یو شامله نم ده بل فریال نم ده شایمه ده حضور پاک رضای خور وار ده ده مطلب شایمه خمات شیما نم ده ده غلط لکلی ده ده حضور پاک رضای خور وار ده حلیمی سادیی لور وقت پلا خو حضور پاک ده حلیمی سادیی تیره و دلیو نو شیما ده آغی نم ده شایمه ده غلط لکلی ده شیما شیما نقیتا ہوئی کلی نقیتا ازا فریان نمخمانا دے اور ایدلے دیم سا غلط لکنے چاہی ما تا دعا کوا زنانا لکلی زمان امتحان دے فدے دنیا دا آخرت تا دوار امتحانو کی تا کامیاب کی وی کرامت دا چی کرامت وی عزت تا آغا خدای پاک ده اولی دعا قبوله کی یا ده خلی گفت و باسی آغا خدای رشتیان کی یا ده مرگ نا پس خدای پاک عزت ور کی نو دیتا شیدان چی لار شی ارواح ده خدای در بار تا او ده جنت نعمتو نووی نی نو دوی با خدای پاک توائی چی خدا ده کرامتو نچووی نی چی من دنیا تا واپس بوت لی که چی بی شیدان شو خدای پاک بار توی ندا فیصلی خونشتا دا بوانی وی لما یرا من الکراما پل عزتونا بوینی نو کرامت عزت توی خواه زی ورکول لور ورکولو تنوی دا خونا جمدون بانی سک ورکولیشی نا پس دا مرگنا او کرامت عزت مرتبه قدر دا دا ولی نا کمیگی نا پا جن کی نا پس دا مرگنا مرگ نا پس خو ثابتی شی نو کرامت دولی و حق تی پس دا مرگنا او پا جن کیم خدا کرامت بطلب دانه نی چه تو ارزا و سوال تی کوا یا داره چه دو دره دانه زی مواری اغشتی دا داده دی زرو پو دور خوزو خبری خوا جنرول و رغول دا خدای پلاس که دی کرامت داغه قدر و عزت دوائی داغه عزت که حکمی نرازی نورم ولا خدای زیاد که او خود با قیوم و غوص و کلندر دا دی سفیان و استلاغانی دی که مطلب سیوی نو سیده و که مطلب غلطی نو غلط ده کسو کوئی ده غوث مطلب داده چستا ترارسی اوستا آواز آوری نو ده غلط ده آواز آوری دون که ورارسی دون که صرف ده خدای ذات ده مره نستا آواز آوری ده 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 نه نه تال رارسی نه خیر و شر ده آغا پلاس کرده نو بعضی سو پیران جاهلان یقی شریعت نیویده ده هر سیز میارشتا گوره داکتر علیوی چی بی بیس پاس کی مسئلہ عالم علیوی چی دیو مستند مدرسی سند و سبقی ویلی او داکتر دا پیر او لیڈر پا پاکستان کی او پا دنیا کی میار نشتا ہر سڑی چی بچ شنی جامعی واقستی ہو ہی شورو کو بس پیر سے ہوتی اگر پا دن نی خبر جائلی ختم نورزی بازر فرض نہ پی جنی بس پیر شو نو پیر وہی خپل کار بکے لیوانے ہیں دے منگی ایسے کرو یا لیڈر
پا پاکستان کی دا لیڈر ہے میں یار نشتا کم سڑی لیڈر کی گی جسو دیر درو ہوئی اور دیر پرو پہ گنڈی کے اور دیر ناشو عورت ہوئی غلبی لیڈر دا دا پاکستان دا لیڈر ہے میں یار نیس دا تعلیم میں یار شتا نی دا اخلاق میں رجا شتا نی دا نظریات و چی دا نظری والا لیڈری نا جسو دوڑے یا دی غریب یا تین او ډېر چغې وای پروپیګنډې کوي هغه لوی لیډر دی او کله میراث ته جوړ شي پلار لیډر یې زوی لیډر یې ښځې لیډر یې لورې لیډر دا معیار دی یو سرګوده کې پیر دی ویزال تیم وی پیر دی او بارک یو پیر دی اندر سرگو دی اگر مورد شوی دن آگا تا ویزا تا ما غوث اعظم کڑی غوث اعظم ستا وی وی او ادنا جاہل مورد تا غوث اعظم کڑی دا پیر پیر او مورد بارا گمراہان دی غل پکل تو ہی جاہلان دی غوث اعظم ستا وی غوث اعظم همانا لوی فریادرس کو خدا خدا ذات دے تو خدا سوال دا مانزه که من بلی گو یا کنا بدو یا کنا استاہین خدا استا عبادت که و خاستان امداد گوارو نبل انسان نب امداد نوارے دا دنیا نظام جدا دی جم دنیا و خان لورش مالا تو پکرا کمالا پیسی را کا دا امداد خدا اسبابو خدا یو دنیا روانا کرے دا مرگ نا پس خدا اسباب نشتا خبل جیان دے التا خدا نشی ویلی چی مڑی امان امدادو کا مڑی زان امداد نشی کونن مڑی دی جمدو تا محتاجی چی خدا سوکشتا چی ما پس اللہ سوچت کی ما پس صدقو کی ذکر دا عمل دروازی بندی زمو خکل پیغمبر دا تعلیم دی چی انسان مڑشی دا غد عمل دروازی ٹولی بندی شی بغیر دا درو خبرونا نیک اولادی چی دعا ورد پسی کئی یو خکل کاری پریخی صدقه جاریه لکه جماعتی جوڑ کری مدرسه جوڑ کری خوف دا پاره سخکل لارا جوڑ کری پول یا کتابی لکل علمی خور کری دا غید علم ورپسی دا غرسی دا نیک اولاد پا عمالو که دا صدق او صدقه جاریه که نور دروازه بندی دا غد عمل نمڑی جمدو تا محتاجه جمدی منی تا محتاجه نی دا یاد لارے مولانا با سوال لکا ہے خدای با دا سوال دا خدای پاک میں درود شریف مولانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه خدای منگا و زمون طول مسلمانات او ملکون زمونگا دا کافران و دا شرارتن و فتنون محفوظ که زمون دی مشران و تا هدایت نصیب که که پا حکومت کی دی و که پا لیڈر ہے کی ری خدای دوی پا اشتیام مسلمانان که دا دوی پا زنونو که خپل عظمت پیدا که او دا خپل پیغمبر او دا خپل کتاب قدر و محبت پا که پیدا که دا نور و قومونو دا نقل نے محفوظ که خدای دوی تا هدایت نصیب که دویل عزتون ورکه او زمون در طول قوم با عزت که او کافران دشمنان در اسلام پانا جامعه که چی دی خدا اخپل کور که زیر و زبر که او پخپل غم مبتلا که او مسلمانان در غید شر نمحفوظ که بی رحمت که زرگی آتا چه گمبد حضر آیا دوی زرگی آتا چه گمبد حضر آیا دوی پسو چوت سور کی با آقا یادوی آقا یادوی زرگی آتا چه گمبد حضر آیا دوی زرگی آتا چه گمبد حضر آیا دوی